السلام علیکم زو جمیل احمد خان ما یار زری بیا مندنی بازار کې ولاړم یو سیټ دکان تر غلم اج وا فیشن سنټر ته ما ماجی کستا سو بزله صحیح کستا سو ریټونو میټونو سم سره نه وای وای د خل کتن کو دا نه ان شاء الله موږ ته ډیر سره ریټونه دي تا تاسو دا ریټونو وی ډیر ګران چلو وی غدک خلک ناراض کی دا سم مسئله ده نه خیر کپړو ولا ګرانی ولا ګمنګا غای ولا نه ها جی ها ماجی ماشاءالله ډیر زبردست ډیر نایس سره دې ما سره په خپل ملاقات شو زه ما چې دوه سکول روز دلته کې نه مو ګپ سره ولګم اجوا پیشن سینٹر شکو روڈ مندن ماما جی ساس ڈیرا مندن کوما وپسی ساس دے شاہ سر ملاو چلے کر ریکارڈنگ اس کو اجازت دے السلام علیکم وعلیکم السلام منن ساس پر اتا یقینن زڑ مڈیر خوشحال دے مہربانی جی او دا زمن حق دے مگر تاس لچندرا زچارا ورزو منن نورا سندگا خیالی ناس تکیگی او دا ساس پمون کٹ احسان دے چتاسو مونگا د خپل معیار جوګه وګڼلو تاسو راغلی بیا دغه چې کوم نه مرکه ریکارډ کړو یو جهان مونږ نه مخې ستاسو شاعری زما خپل ډیره زیات خوښه شوله نو زه دا وایم چې د خلکو سره هغه خپل شاعری ټیم به ډیر خراب نکو نو زه وایم چې هغه خپل غزل یا چې کوم تاسو سره لیکلي دی هغه دوی سره وړاندې کوي او شیر کوي نه نه د غزل نه مخکې اوسو شعر چې جی جی ارشاد نن یې د خیال مونږی ټول مات کړو ګذر ته نسم ماشاء اللہ ډیر زبردست کول شعر لیکلی مننه او د غزل مطلب چې نه منی نه منی زما پاگل زړګی خبره نه منی سور سره وکم په خدای خبره نه منی او مکه و ناسخه نصیحت په اثر نه کوي مکه و ناسخه نصیحت په اثر نه کوي ما ډیر پویا کړه لیونه خبره نه منی واه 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 دا خو به کې وزل بیا شي مننه مکه و ناسخه نصیحت په اثر نه کوي ما ډیر پویا کړه لیونه خبره نه منی او د خو به زما په هر قدم باندې تابیا کولا دخو با زما پا هر قدم مانی تابیا کولا سب علا پی شوی ده سڑه خبر نمانی خبر نمانی واح مننا او وای ده بابا قاتل پا خپل لاس وجنم وای ده بابا قاتل پا خپل لاس وجنم او نن یتیم بچه شو ظلمه خبر نمانی او نیاور تویل چی پا منلو که بخیر دیوی نیاور تویل چی پا منلو که بخیر دیوی پاسی ده لخوانه جنه خبر نمانی نیاور تویل چی پا منلو که بخیر دیوی خبر نه منی اخری مقتدا چی جی جی ارشاد ما هغس لوز کڑے زب خپلوم سمی ما هغس لوز کڑے زب خپلوم سمی نه منی بس نن د مورکه خبر نه منی وا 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 نہ منی بس نن دا غزل یو ویلی زه خو ما چې په دې یو نه پریدو لکه به نو ریکارډ کوګا نه لکه چې دا کس بیا بیا کله موږ په غوته باندې راځي لکه چې یو خو یو باندې پهلا ځل باندې کیمرې سترګې د مخامخ ور دسی دا په لومړي ځل باندې په لومړي ځل مخې دراغلې چې یو سو کلامونه دین نور واورو او بیا دا چې ستاسو مخې ته چې درځي نو دا ویډیو د مخې سره شیر کړئ موږ فنی پروګرام دی پسې ان شاء الله ډیر نږدې راشي تاسو وګورئ تاسو ټول زموږ چې کم کتون کې تاسو چا موږ خوښ کړو دا ډیر شکریا ادا کوم چا زما پروګرام وکړو او هغه دومره لایک وغیرہ موږ د پیو پروګرام باندې راکړل دا غوښه ډیر شکریا ادا کوم د زړه د کومې نه ته دا ډیر مننه کوم بلکې دا بوې مجداوی حق زنه شمه دا کولای سو امینه موږ تراکړه نو موږ دا وایو چې د دنیا لګ نور کلامونه وورو بل غزل بدته وې مچ جی ارشاد بیا لکه تندر په اسمان کې چسپوږمۍ ونیوه ها ها بیا لکه تندر په اسمان کې چسپوږمۍ ونیوه نن چې زه لخوارات لمه غسل گئی ونیوه واه مننه او چې دا خبر ورته ملاو شغری ونیول شوله یا چې دا خبر ورته ملاو شغری ونیول شوله د خفغان ته بیا غخکل شین خالې ونیوه واه واه مننه او چې ستالاله به مسافر شیبل وطن ته درومې یا چې ستالاله به مسافر شیبل وطن ته درومې د پوری کلی لار هغه لیونی ونیوه واہ ڈیر زبردست یار مننه زور تناست ایم پتما چې وکلا راځي جی جی زور تناست ایم پتما چې وکلا راځي ای زور تناست ایم پتما چې وکلا راځي او په انتظار بیا د بام هغه بلای ونی وا او چې له نظر شو په منډه منډه خال راغله ای چې له نظر شو او په منډه منډه خال راغله او سلګي سلګي شو لیونی سم جلدی ونی وا واہ ډیر زبردست یار ماشاءالله شیر دې چې مننه جی ارشاد مړه بسم زبل وطن ترې زخ خدای راګي
جی مړه بس مزه بل وطن ته رزق خدای را کوي نن یو جنې وچ سمیتې جوړې ونی ډیر لا یار ډیر زبردست ډیر خپل زم دا اخیره شعر چې کوم دا به دوباره شینو مړه بس مزه بل وطن ته رزق خدای را کوي واه مړه بس مزه بل وطن ته رزق خدای را کوي نن یو جنې وچ سمیتې جوړې ونی موجود دے نو تاسو په یوټیوب باندې موږ سپورټ کې لکه کسان موږ سره کم دي دا لینک ما ور کړی په دغلتا تاسو په فیس بک په پاند باندې کته شي نو دا یوټیوب ته ورشي موږ چې کم دې سبسکرایب وکړي بیل نشان کم لوازم مات دی یوټیوب هغه ټول تاسو کویږي هغه وکړي نو زموږ چې کم کتون کې دي کم ملګری دي او زموږ پروګرامونه غواړي او خوښوي لکه څنګه چې ایو پروګرام ډیر خوښ کو هغه موږ مزاق په تور باندې جوړ کو ان شاء الله مزاقي پروګرامونه سره سره موږ سنجیده پروګرامونه کو تاسو ټول ډیر مننه کوم ډیر شکریا ادا کوم د زړه کوم نه زموږ د کم کتون کو زموږ پروګرامونه خوښ شو سمیع الرحمن سمیع صاحب ته اجازه او خپل الله سپارم د الله په امان.